پښتون خولر مړ کیږي پښتون خبر مړ کیږي په ځان خبر هم نه وي ډېر په هنر مړ کیږي پښتون خولر مړ کیږي پښتون خبر مړ کیږي په ځان خبر هم نه وي ډېر په هنر مړ کیږي څوک چې رښتیا وایي تل هغه اکثر مړ کیږي څوک چې رښتیا وایي تل هغه اکثر مړ کیږي په بم کې څوک مړ کیږي خو یو سوالګر مړ کیږي د شاعرانو د ریپاڼې او همداشان یوټیوب قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو په سلامونو احتراماتو مو هرکلی کوم الله دې وکړي چې روغ جوړ او خوشحاله به وئ او د صحت په کالیو کې به نغښتي وئ قدرمنو ملګرو لکه څنګه چې تاسو ته بهتره معلومه ده چې په دغه پروګرام کې موږ د شاعرانو ورونو سره د دوی په شعر شاعرۍ شخصي ژوند او نورو بختیاو خبرې اترې کوو نو نن زموږ سره د شاعرانو په دیره کې خوشبخته نه ووایم چې عبدالله سمسور صاحب دی قدرمنو سمسور صاحب ډېره ښه شاعري کوي ډېر ښه خیال دی راځو د ده څخه به څو ښکلې ښکلې غزل اورو ژوند به یې پښتو سمسور صاحب زموږ د شاعرانو درې په پاڼه کې درته ډېر زیات خرغلاس او هرکلی وایم ستړی مه شي پچا صاحب تا ته او یاد صاحب ته د شاعرانو درې ټولو لیدونکو مینوال ته د زړه له تله سلامونه وړاندې کوم خو خوشحاله یم چې په دې پروګرام کې مو زما لپاره وخت راکړی دی او ډېر خوشحاله یم مننه ډېر زیاته مننه سمسور صاحب محترم زموږ خو دغه وړوکی شانتې پروګرام دی نو هم مسافر وطنوال ملګري مو په هغه شیشه باندې ویني راځو په لومړی کې یو غزل درڅخه اورو بیا به مخکې ځو مخکې د غزل څخه یو درې بیته دي چې وچ ولاړ په پښتانه سړی دی چې وچ ولاړ په پښتانه سړی دی دغه معیار دی دا مې زړه سړی دی چې وچ ولاړ په پښتانه سړی دی دغه معیار دی دا مې زړه سړی دی چې په اسلام او پښتو نه درېږي چې په اسلام او پښتو نه درېږي د ده غیرت څه دی او څه سړی دی واه بیا یې اورو چې په اسلام او پښتو نه درېږي د ده غیرت څه دی او څه سړی دی په لار روانه او دا یې ویل چې په لار روانه او دا یې ویل چې سمسور غریب دی خو ډېر ښه سړی دی واه زبردست دی واه سمسور صاحب واه غزل درڅخه اورو چې یا میرویس خان یا عبدالي پیدا کړه خدای ته بیا داسې سړي پیدا کړه یا میرویس خان یا میرویس خان یا عبدالي پیدا کړه خدای ته بیا داسې سړي پیدا کړه پاڅه همزولو کې سر ټیټ منیسه پاڅه همزولو کې سر ټیټ منیسه لږه په ځان کې شبابي پیدا کړه زبردست دی واه پاڅه همزولو کې سر ټیټ منیسه لږه په ځان کې شبابي پیدا کړه چې د پښتو څخه تیریږي ګوله چې د پښتو څخه تیریږي ګوله یو سور ټیکری او څو بنګړي پیدا کړه واه واه بیا یې اورو واه مننه چې د پښتو څخه تیریږي ګوله یو سور ټیکری او څو بنګړي پیدا کړه که میلمه نشي ستی دا کار وکړه که میلمه نشي ستی دا کار وکړه په کور کې څو دانې غټ سپي پیدا کړه زبردست دی که میلمه نشي ستی دا کار وکړه په کور کې څو دانې غټ سپي پیدا کړه او نن هغه شیخ خولې ته چلم نیولی نن هغه شیخ خولې ته چلم نیولی لکه چې شیخ هم زندګي پیدا کړه زبردست دی واه بیا یې اورو نن هغه شیخ خولې ته چلم نیولی لکه چې شیخ هم زندګي پیدا کړه چې فیصله پرې د ژوند ختمه کړو نور سمسوره داسې یو قاضي پیدا کړه واه واه ډېر عالی دی ډېر زبردست دی مننه سمسور صاحب محترم ډېر زیاته مننه غزل مو درڅخه واورېدو ډېر زبردست و نور قضاوت به یې لیدونکو ته پرېږدو سمسور صاحب که د خپلې شاعرۍ په مورد لیدونکو ته لږ معلومات ورکړې څومره وخت کېږي چې تاسو د شعر میدان ته راغلي او څومره شعرونه به دې لیکلي وي تعداد یې درته معلوم دی بیا نه والا شعر خو د 2 کاله کېږي چې زه شعر ته راغلی یم شعر لیکم او شعر سره مینه ده او شعر خو مې زیات لیکلی دی تقریبا ډېر شعر دی انشاءالله پکې یو نیم کتاب پرې به وي نو کوم سبک کې دې زیات کار کړی دی مطلب نظم کې دې زیات کار کړی دی او غزل کې دې زیات کار کړی دی لا نظم او غزل دواړه ته مې ښه کار کړی دی نظم او غزل دواړه خو غزل بیا زیات کار مې نو سمسور صاحب موږ خو د سیرۍ او نوم سره اشنا یو که بیا هم د شاعرانو درې پاڼې لیدونکو ته ځان وروپېژنې نو ډېر زیاته مهرباني به مو قربان زه عبدالله سمسور عبدالله مې نوم دی تخلص مې سمسور دی د خوست ولایت مرکز متون کې ژوند کوم اوس مهال ښوونځي درس 10 ټولګي کې زده کړې کوم ښه ډېر ښه مننه سمسور صاحب محترم ډېر زیاته مننه کور ودان موږ هم خوښ یو چې په خپرونه کې دې لرو سمسور صاحب مینوال به دې هم پته مه وي چې ستاسو د خولې خواږه خواږه غزل واوري نو غزلونه به درڅخه اورم مسلسل څو غزلونه درڅخه اورم چې څوک په کعبه کې مړ شي څوک میخانه کې مړ شي زړه چې د زړه نه بیل شي زړه په سینه کې مړ شي څوک په کعبه کې مړ شي څوک میخانه کې مړ شي زړه چې د زړه نه بیل شي زړه په سینه کې مړ شي دلته انسان صاحب په توره شپه کې مړ شي دلته انسان صاحب په توره شپه کې مړ شي یو یې خښ کړی نه وي بل جنازه کې مړ شي
دلته انسان صاحب په توره شپه کې مړ شي، یو یې ښخ کړی نه وي بل جنازه کې مړ شي. ته زموږ حال وګوره، ملنګ کوڅه کې مړ شي، ملا جومات کې مړ شي، عسکر په ستا کې مړ شي. بېشکه ته زموږ حال وګوره، ملنګ کوڅه کې مړ شي، ملا جومات کې مړ شي، عسکر په ستا کې مړ شي. او ګرانه د دې دور کې چې په توبه کې مړ شي، ګرانه د دې دور کې چې په توبه کې مړ شي، پرېږده چې هغه کپیر ښه په نشه کې مړ شي. ګرانه د دې دور کې چې په توبه کې مړ شي، پرېږده چې هغه کپیر ښه په نشه کې مړ شي. سمسور به ستا د راتلو یاره ودا کې مړ شي. زبردست دی. غزل دی چې زه یم که هغه خرابه شوې ده، زه یم که هغه خرابه شوې ده، وایه اوس کیسه خرابه شوې ده. زه یم که هغه خرابه شوې ده، وایه اوس کیسه خرابه شوې ده. موره ته ویل بیا له کوره مه وځه، موره ته ویل بیا له کوره مه وځه، زویه زمانه خرابه شوې ده. زبردست دی. مننه. موره ته ویل بیا له کوره مه وځه، زویه زمانه خرابه شوې ده. کمې فاصلې مو ترمنځ راغللې، څومره یارانه خرابه شوې ده. کمې فاصلې مو ترمنځ راغللې، څومره یارانه خرابه شوې ده. نه نه زه تور نه یم دروغ ده، نه نه زه تور نه یم دروغ ده. نه نه د آینا خرابه شوې ده. بیا یې ورو. نه نه زه تور نه یم دروغ ده. نه نه د آینا خرابه شوې ده. او ته چې د دې کلي څخه تللی، ته چې د دې کلي څخه تللی، هره یوه کوڅه خرابه شوې ده. او مخکې سمسوره داسې نه کول، مخکې سمسوره داسې نه کول، نن خو عجیبه خرابه شوې ده. ډېر زبردست دی. ډېر اړین چې پروت پکې هر سړي ته ویر داسې دی، پروت پکې هر سړي ته ویر داسې دی. وګوره زما د خوب تعبیر داسې دی، ما غریب نیولې ورته ډېر وکته، زما د سوي ژوند تصویر داسې دی. زبردست دی. پروت پکې هر سړي ته ویر داسې دی. وګوره زما د خوب تعبیر داسې دی، ما غریب نیولې ورته ډېر وکته، زما د سوي ژوند تصویر داسې دی. د دغه کلي بسکي څنګه وي، د دغه کلي چې د پیر داسې دی، د دغه کلي بسکي څنګه وي، د دغه کلي چې د پیر داسې دی. او دوه میانان را سره نه جوړېږي، دلته د مینې وران بهیر داسې دی. دوه میانان را سره نه جوړېږي، دلته د مینې وران بهیر داسې دی. چې یار ته ګورم بیخي خراب شم، سمسوره خوب دی که تصویر داسې دی. چې یار ته ګورم، چې یار ته ګورم بیخي خراب شم، سمسوره خوب دی که تصویر داسې دی. وایي کوڅو کې کاڼې مه راشړه، وایي کوڅو کې کاڼې مه راشړه، په دیوالو کې کاڼې مه راشړه، زموږ د کلي لوی وړه شکمن دی، په دې وختو کې کاڼې مه راشړه. وایي کوڅو کې کاڼې مه راشړه، په دیوالو کې کاڼې مه راشړه، زموږ د کلي لوی وړه شکمن دی، په دې وختو کې کاڼې مه راشړه. په تورو شپو کې زه بهر من یم، په تورو شپو کې کاڼې مه راشړه. د وخت مرغۍ یم نارې وهمه، ځوانه لیندو کې کاڼې مه راشړه. او رقیبه ته نو بیا د کومه شولې، زموږ په زړو کې کاڼې مه راشړه. رقیبه ته نو بیا د کومه شولې، زموږ په زړو کې کاڼې مه راشړه. سمسور دې هسې هم وژلی یم، اوس په مغزو کې کاڼې مه راشړه. زبردست دی. پښتون خولر مړ کیږي، پښتون خبر مړ کیږي، په ځان خبر هم نه وي، ډېر په هنر مړ کیږي. پښتون خولر مړ کیږي، پښتون خبر مړ کیږي، په ځان خبر هم نه وي، ډېر په هنر مړ کیږي. څوک چې رښتیا وایي تل هغه اکثر مړ کیږي، څوک چې رښتیا وایي تل هغه اکثر مړ کیږي. په بم کې څوک مړ کیږي، خو یو سوالګر مړ کیږي. څوک چې رښتیا وایي تل هغه اکثر مړ کیږي، په بم کې څوک مړ کیږي، خو یو سوالګر مړ کیږي. خو اوس په چا وژاړو بیګا سحر مړ کیږي، خو اوس په چا وژاړو بیګا سحر مړ کیږي. یو خوا طالب مړ کیږي، بل خوا عسکر مړ کیږي. خو اوس په چا وژاړو بیګا سحر مړ کیږي، یو خوا طالب مړ کیږي، بل خوا عسکر مړ کیږي. د چا نظر صحیح و، د چا نظر مړ کیږي، یوه مرکۍ بوره شوه، یو مسافر مړ کیږي. اوس په چا وژاړو بیګا سحر مړ کیږي، یو خوا طالب مړ کیږي، بل خوا عسکر مړ کیږي. د چا نظر صحیح و، د چا نظر مړ کیږي، یوه مرکۍ بوره شوه، یو مسافر مړ کیږي. ولې دا سوله نشته، ولې افسر مړ کیږي، ولې دا سوله نشته، ولې افسر مړ کیږي. سمسوره دلته انسان څه نه خبر مړ کیږي. مننه، ډېر زیاته مننه. سمسور صاحب محترم غزلونه مو درڅخه اورېدل، ډېر عالي و. په دې وروستیو کې د خوښې غزله وه، وروستۍ کې غزل ده چې څیرې ګریوان ګرځم ملنګ کوڅو کې، څیرې ګریوان ګرځم ملنګ کوڅو کې، داسې لونګ ښیم لونګ کوڅو کې. څیرې ګریوان ګرځم ملنګ کوڅو کې، داسې لونګ ښیم لونګ کوڅو کې. دلته په ښکلو پیره ښار ګرم دی، دلته څوک نه پرېږدي بدرنګ کوڅو کې. پاچا صاحب دلته په ښکلو پیره ښار ګرم دی، دلته څوک نه پرېږدي بدرنګ کوڅو کې. زړه د وطن نه مې تور شوی، ځکه هرې خوا جنګ روان دی جنګ کوڅو کې. زړه
د وطن نه مې تور شوی ځکه هرې خوا جنگ روان دی جنگ کوڅو کې په زړه کې ستا راتلو الهام پیدا شي په زړه کې ستا راتلو الهام پیدا شي چې واورم څنګه د بنګړو شرنګ کوڅو کې ډېر عالي دی په زړه کې ستا راتلو الهام پیدا شي چې واورم څنګه د بنګړو شرنګ کوڅو کې که زه خبر شوم چې یاره درومې ګلان کرمه رنګ په رنګ کوڅو کې ډېر که زه زبردست خبر شوم چې یاره درومې ګلان کرمه رنګ په رنګ کوڅو کې دلته څوک ګل او ریحان نه پېژنې سمسوره وکړه ښه بنګ کوڅو کې واه زبردست دی دا بیا اورم او دلته څوک ګل او ریحان نه پېژنې سمسوره وکړه ښه بنګ کوڅو کې زبردست مننه سمسور صاحب محترم ډېر زیاته مننه کور ودان دا چې خپل قیمتي وخت مو موږ ته راکړ ډېره مننه قربان مننه او باور صاحب او همداشان افګار صاحب تاسو څخه هم زه زیاته مننه کوم کور ودان دا چې د سمسور صاحب پر پیدا کولو کې موږ سره ډېر همکاري وکړې ډېره مننه کوم آباد اوسئ د شاعرانو د پاڼې او همداشان یوټیوب قدرمنو لیدونکو دا و د سمسور صاحب سره یو کوچنی شانتې مرکه تر بلې بیا چې موږ د بل شاعره پرېږدو نو تر هغه درڅخه زه عصمت پاچا او د کمرې په برخه کې یاد صاحب اجازه اخلو د الله په امان